د امریکا د دفاع پوخانی وزیر رابرت ګېټس وايي امریکا باید له افغانستان څخه د خپل ځواکونو تر ایستلو مخکې دا یقیني کړي چې د افغانستان حکومت ټینګ دی. رابرت ګېټس چې په افغانستان کې د امریکا د جګړې په ډیرو کلونو کې دفاع وزیر پاتې شوی، سی بی ایس تلویزیون سره په مرکه کې خبرداری ورکړ چې که امریکایي پوځیان له افغانستان ووځي نو حقیقي خطر شته چې طالبان بیا افغانستان ونیسي. ګېټس د جورج بوش او باراک اوباما د ولسمشرۍ په دورو کې له 2006 څخه تر 2011 پورې د امریکا دفاع وزیر وو. دو ویل د ولسمشر ډونالډ ترامپ حکومت باید له افغانستان څخه د خپلو ټولو ځواکونو تر ایستلو مخکې بشپړ ډاډ ترلاسه کړي چې د افغانستان حکومت ټینګ دی. فکر کوم مهمه دا ده چې په کومو شرایطو کې خپل پوځیان وباسو. فکر کوم د افغانستان حکومت د پایښ لپاره د امکاناتو ورکول د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر مهم دی. د امریکایي ځواکونو له وتلو مخکې باید وسلوالې ډلې په افغان حکومت کې مدغمې شي، افغان حکومت پیاوړی او په پخو ودرول شي، او تر هغې وروسته دی د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره ګامونه اوچت شي. د خبرداري ورکړ چې له افغانستان د امریکایي پوځیانو بې وخته وتل بل خطر سره د افغان ښځو د حقونو د مخامخېدو په ګډون خطرناکه عواقب ولري. Just think of the consequences for Afghan women, for example. امریکا له طالبانو سره خبرې کوي او یو باوري هوګړه رامسته نشي نو د امریکایي ځواکونو له وتلو سره سم به طالبان بیرته ځانونه واک ته ورسوي. نو له همدې لامله امریکا ته نه ده پکار چې د جګړې په کابو کولو او سولې کې بیړه وکړي. Whereby the Taliban agrees to operate under the افغان کانستټیوشن. رابرت ګېټس ویلي دا سمه ده چې افغان جګړه د خبرو له لارې حل شي او په دغه هیواد کې روان تاوتریخوالی پای ته ورسول شي، خو دا هم مهمه ده چې هر ګام په سم او باوري توګه واخیستل شي. د امریکا حکومت لیوی مودی راهیسې له طالبانو سره په خبرو بوخت دی او هڅه کوي چې طالبان تر فشار لاندې راولي چې افغانستان بیا د تروریستانو پر ځالې بدل نه کړي او د ښځو د حقونو په شمول د افغانستان د تیرو 13 کلونو بریاوې رد نه کړي. طالبان ظاهرا وایي چې د ښځو د زده کړو کار کولو په شمول د هغوی له حقونو د تیرو 13 کلونو له بریاوو سره مخالفت نه کوي، خو ډیر شنونکي د طالبانو پر ژمنو باور نه کوي.